मुफ्ती फैज़ुर रहमान से बयानों न पारा मुफ्ती फैज़ुर रहमान चैनल सब्सक्राइब के انك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يحرم من الرضاعه ما يحرم من الولاده او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مؤمنانو دتیر جمین محکی جمع باندی منگا د هغې زنانو ذکر کړو چې هغه په یو انسان باندې بطور نکاح چې دی حرامی وي په هغې کې یو حرمت د زنانا په یو سړي باندې راځي چې هغه رضاعت دی رضاعت کې منع یو زنانه ده اغا یو ماشوم لپی ورکی نو دغا ماشوم د دې زنانه سره نکاح نشی کولی ځکه چې دای رضاعی مور دا او رضاعی مور په شان ته د خپل مور وی دغا شان ته د دې زنانه چې سونه لوریانی وی کم دی الگ چی پیس کلی دی که آغا ددن عمر کی زیادی وی که آغا د عمر کی دد امزولی وی او که آغا پا عمر کی ددن کمی وی نو دی ماشوم سرا ددی طولی نکاح نکی گی زکا حدیث شریف دی یحرم من الرضاعتی ما یحرم من الولادتی کم حرمت د نکاح چ راضی په نسب سره نو هغه حرمت حرام والی راضی په رضاعت سره هم نن به انشاء الله سو اشارتن د رضاعت په چدی خبره کو د ټیم مطابق سنگا چه ماتا سو تووی چه یو زنانا یو ماشوم لپی ورکی یو ماشومی لپی ورکی نو دا یو طرف چه دی وحی ماتا سو تا مثال در کو دا ماشوم چه ماشوم دا یو زنانا پی اسکل نو د دې زنانا سون لوریالې چې دی هغه په دې الک باندې حرامې شوې اوس د دې الک نور رونه دي که هغې دغې مرونو یې د دې الک د دې الک نور رونه دي او دغ رونو یې د دې زنانه پې نیس کلې نو د دې زنانا د لوریانو سره د دغې الکانو نکاح کېږي صرف یو طرف یې ووهو دا شان دی یو زنانه دا یو ماشومی لے پی ورکل یو جنی لے پی ورکل نو دا دا دی زنانا رضاعی لورش ولا او دا دی ماشومی دا رضاعی مورش ولا اوز دا دی خزی چی کم دی ماشومی لے پی ورکلی دی دی خزی چې دی ماشوم له پی ورکړی دی د دی خزی سونه الکان دی زامن دی کاغه دی جنې سره په عمر کې برابر دی کده دینا کشران دی کده دینا مشران دی د یو کس سره چې دی نکاح نه کیږي دا رضاعی دا چې دی رضاعی
رونا خویند اوگر زیدل اس گورے دا طرف ہو سنگا چی ما تاسو تا حدیث مبارک دا نبی علیہ السلام او فرمائیو یحرم من الردواعت ما یحرم من النسم یا من الولادت اس گورے منگا محرمات ذکر کرو منگا محرمات ذکر کرو نو دا ددی خزی چی سون خوین دی خزی چی سون خوین دی سون رون دی کدغ رون یہ دغ خوین دی اعیانی دی مطلب د یو مور پلار ندی یا علاتی دی صرف د پلار نی مور پکش بدل دا یا اخیافی دی پمور کی شریک دی پلارے چی دی بدل لے نو دا ٹول دا دی الک یا دا دی جنے ترونا او تروڑیانی دی پدی خبر مانی پیش ہو لے گا نا یو الک تے لگن دے کے وضاحت کوم یو الک تے دا یو خزی پیچ دی اسکل سینے ارو دلا خبر اب صفا صفا کو ہاں پدی کی امنگ شرمی گنا دا دین خبر ادا کنا پدی کو بالکل نہ شرمی گو دا دین مسئلہ سونا چی دی قرآن وی فاسدع بما تؤمر ماتا سا دا سور لسم اسی پارے آیات مبارک سے حصہ قرآن کے اللہ نبی علیہ السلام تا فرمائی فاسدع بما تؤمر صفا صفا بیانو کا سچتا تا حکم قولی شی نو دا قرآن و سنت کی چکمی خبری دا مونگا صفا بیانو پا دی کی بچون چرا اخوا دی خوا شرمی گو پکی نخا دکا مونگا چکل موبائل گورو نو مونگ پا آگئی کی نشرمی گو نو پا دی با نشرمی گو یو الک تی دا الک تی دا دی خزی پی اور او دل نو درونو خیند خما دا دی خزید بچی کو آغی ہوا زاہت ماو کو یا دا الگ تی دا دی خزی پی اور او دل دا دی خزی دا خوردہ دیم خوردہ دیم خوردہ نو دا دی الگ تروریانی شوی دا دی الگ تروریانی شوی دوی سرم نکاہ نکی گی دا قشان تی ددی خزی چی کم خاون دی ددی خزی چی کم خاون دی داغی خاون دی چی سون خوین دی سون رون دی اغا ددی الگ چی دی ترون دی او تروریانی دی ترون دی او تروریانی دی ددی وسر نکا دا سر چی دی نکی گی دا خبرہ کوئی ترالا نو رضاعت کی ڈیر احتیاط کول پکار دی زنانوی آغا چی دے معشوم جاڑی پردے معشوم در سینے توا چی دلہ بندی خیال کوا دلہ بندی خیال کوا دا سب پتہ لگی زبتا سبیاں دا آپ کے مسائل اور ان کا حل دا یو عالمو دا کراچے بہترین شید شوید بہترین انسانو دیر زبردست انسانو اللہ نے شہادت قبول کی و اللہ نے غریق الرحمت کی اگر دیو مثال ذکر کری دیو خز خاوندو او بچیے او غڑ غڑ بچیے او بیا رست پتاو لگی را چی دا یو بل سر رضائی رون خوین دی دا خزا او دا سڑی یو بل سر رضائی رون خوین دی دا یو دیوی زنانہ پیس کلی دی بس اس تو ویدا بس چل گئی بس عالم نے تپوس کی چدا نکاح ستا سو نکاح شمی نہ سرا نو ستا سو نکاح بھی دسرا شمی نہ نو تاسو طلاق بس انگا ورکے طلاق نہ بغیر درغ نکاح چری بس ختم دا نو دونا دی گڈیر احتیاط کول پکا دی شریعت و احکامات زتاس تو بار بار یو حدیث مبارک دا نبی علیہ السلام فرمائم چی نبی علیہ السلام فرمائی لی دی چی ترکتکم علی ملت بیدوا
لیلها کنهارها زتاسو پسفا دین بانی پریدایم ما تاسو پسفا دین بانی پری خودلیه چشپی هم پشانتی دروازی واضح دا شپی هم پشانتی دروازی واضح دا ورانا دا دی خبری تا لگون دی که توجه اساتی دیر ضروری خبری دی نو یو زنانه بی بس غزر ماشوم سینه توا چی دا اللہ بندی لخیال کوا لگی احتیاط کوا سپتا لگی بیا رستو چی دی رستو سڑی جاڑی و رستو چی دی سڑی خفوی نو دا اس لگ احتیاط چی دی اغا ضروری دی خا نو ما تاستویل چی دا دی الک سرا دا دی سڑی دا دی خزی دا خاون د خویندو او دا شان ارس چی دی ختم شو دا دی سڑی کم تروڑیانی دی دا دی خاون نا چی کم دا خزی چی دی دا دا خزر و دی ماشوم لی پیور کری دا چی کم تروڑیانی دی اغم پر رشتے کے چی دی را لی دون الوی چی دی سلسلہ چی دی وحی دون الوی یا سلسلہ چی دی رسی گی بس چیز کم حرمت پا ولادت سرا و پا نسب سرا رازی اغا پا رضاعت سرا چی دی رازی نو پا دی که دیر احتیاط کول پکر دی اسو دا رضاعت چی دی سون عمر کی چی دی رازی اشارتن بخبر کو بیا نور چکم دا غمت سائل رازی بیا خلق علماء کرام انہا تپوس کی خو دا خبر لگون تی که ذہن تا چی دی ورو گرزی گی گورے نو زمونگا چکم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دی پسلور مذہبونو کی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا پٹولو کی مشر دی دا ٹولو نا مشر چی دی امام دی او دو چی دا قرآن و سنت لا دا قرآن و سنت نا چی سونا مسائل زمونگ دا پار رویستی دی نو دو دا آغی دا پار پارمولا پل پارمولے چی دی جوڑا کردی دا چی پا دی تر پارمولی سر بدا دا قرآن ناو دا حادیث و دا نبی علیہ السلام نا مسائل روبا سما نو آغا پارمولاو آغا مسائل چی آغی تا منگا اصول فقہ وایو دا اصول فقہ طول چی دی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ جوڑ کری دی بیا رستو چی کم امامان دی امام حنبل رحمت اللہ علیہ امام مالک رحمت اللہ علیہ امام شافی رحمت اللہ علیہ امام عزائی رحمت اللہ علیہ دا غشانتی زکا امامان دیرو خان خو اتفاق بیا پا دی سلور راغلے دے امامان دیر زیادو خو بیا اتفاق پا دی سلور بانے چی دے راغلے دے نو بیا اغوی دا امام سے من نقل کردے دے نو خپلزان لے اصول اخودلی دے دا دون بہترین انسانو بہترین انسان بے اور امام سے امام ابو حنیف رحمت اللہ لے کلچیو مسئلہ رو باسی نو اغا اول قرآن تگوری اول اغا قرآن تا گوری کہ قرآن کے ورطا مسئلہ پیدا نشی نبیاء احادیث صحیح ہو تا چی دی گوری او کچھ رے احادیث صحیح ہو کہ دی انہوں نبیاء آغے احادیث کی گوری چی اغام لگن تک سند لحاظ سر کمزوری اغینم چی دی امام سے خپل قیاس بیا نہ لگی چکل اغینم پاتی چی بیا امام سے خپل اندازہ پی لگی خپل قیاس پی لگی امام احنی پر حدونا خبر بل طرف تزیو خوزت آستویم نو امام زمونگا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سکر چی دا خبر سون چیڑے کنا دا دون بہترین خلق تیر شوی دی کنا قسم پا اللہ دا دون بہترین خلق تیر شوی دی چی کل تاسو دا لٹون کے پختانوی کنا گل دا کدو گل لی چی یو لٹون لان دی تبل دی دا دون بہترین گلون تیر شوی دی کنا زمان طرف توجہ دا ما طرف توجہ کل زبردست خبر تاستا کم دا قرآن و سنت تاست خبرکم دا امامان دون بہترین خلق تیر شوی دی کنا چی دا دین دون خدمت کردے دی دا دین دون خدمت کردے دی چی تاسو حیران بشے چی تاسو دا دوی یو یو خبری تگوری تاسو بے حیران ہے چی خدای پاک دا لازنگ خلقو دا خلقم دنیا خود دلی دی او پا دی خلقم مرگ راغلی دان دا خور اللان دی پراتنی دون بہترین و اعلا خلق تیر شوی دی اللہ دی پر رحمتون کی وردوب کی او اللہ دی زمونگ دا دوی اتباع نصیب کی چکل مونگ دوی پس روان شو بس کامیاب بیو خان دا دون بہترین خلق تیر شوی دی اس امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ
هغه د قران نه مسله روباسي د شپږشتمې سپارې نه وحمله وفصاله 30 شهرا د دې آیات نه مسله روباسي چې رضاعت پی ثابتول د پی معصوم ثابتول دا چې دی په دونی مکاله پورې دی وحمله وفصاله 30 شهرا او حمل کول د دې خزي د زنانا او پی ور کول د دې خزي چې دی دا دیر شو میاشت پورې نو دلته امام سی وحمله وفصاله دو و ورن راغلی دا مسله چونکی دغدی گرامیٹیکلی دغه نو تاسو په دې باندې تاسو یې په خو صرف تاسو نو دیر شو د دیر شو میاشتو نه سرازی ګور دونیم کا دو کال چې دی 24 دی مہینه او سره چې بیا شپکشی نو سو شو دونیم کالا نو امام سے وہی چې دونیم کال پر رضاعت ثابتیږي کله چې یو زنانا یو ماشوم لا پی په دونیمو کالو پورې ورکړل نو د دوی رضاعت ثابت دی دای رضاعی مور ده او دی رضاعی زوی دی یا لور ده د دین احواش بیا رضاعت ثابتیږي نه بیا رضاعت ته بیا یو د دونیمو کالو نه پس یو ماشوم د یو زنانه پی اسکل نو دا یو بل سره مور زوی کیږي یا مور لور کیږي نه بد شریعت فیصله ده نو امام صاحب د دینا مسله روح کرا او د قران د دې آیات نا او نور ائمه د غدری وانا امامانو یا نور امامانو اغه د قران شریف د دویمه آیات د دویمه سیپاره والوالدات يرعدون اولادهن حولين كاملين موریانی چری دا خپل بچو ته پی ور کوي پورا دو کال نو امام سے سره خپل دلیل دی دوی سره خپل دلیل دی اوس کو زیتان ته پدی باندې ورزم چیرې امام سے د دونی می کال ولې سنگ دا کړي او پدی باندې ټیم چری تیری بهر حال خو ګورې دا خبره دا مونږه د دې امامانو پسې چې د دې امامانو یوم خبره غلطه نه ده د دې امامانو یوم خبره غلطه نه ده ټول چې دی عند الله مصیب دی ټول چې دی ثواب الله دی ته ور کوي د دې باندې مونږ یو باندې لان تان بنوایو نو دوی ټول چې اوس د سره خپل دلیل دی دوی سره چې دی خپل دی اوس مونږ به وایو چې یاره بس خیر ده کنه کله به یو پس یو کله بل نه کنه بیا هو اتباع دا خواهشات خپل خواهش پسې ګورې زه تاسو سره مثال د دې درکومه د دې ائمه منځ بس کې چې دا اوس بر کمره ده په دې پوڼې دي دغه پوڼې دي دلته پوڼې دلته پوڼې دلته پوڼې دي اوس کو زه په دې خېژنم اوم په دې هغه کمرې ته بره خېژم او په دې باندې خېژم اوم به مقصد ټول یو دی خو که چېرې اوس مونږه داسې نه شي کېدلی چې اوم په هغه خېژنم په دې په دې خېژم داسې خو نه شي کېدلی نو به یک وخت به مونږ د یو امام پسې چې دی روان یو او چې په کم پسې روان شو نو کامیاب به یو ګورې ها په کم یو پسې لاړ شو نو کامیاب به یو ګورې ها دا خدا خبره شوه نو دونی مو کارو نه پس چې کم رضاعت دی دا نه ثابتیږي او دا غنور ائمه دا غنور امامانو په نسبت باندې دو کارو نه پس رضاعت نه ثابتیږي بس دا خپل اختلافي مسله را پدې کې مونږه بس دا مونږه خپل امام ابو حنیفه رحمت الله علیه پسې ځو بس مونږ به یو کس پسې ځو ماته سوې چې بیا کو مونږه په یو پونو باندې کې جو په دې پر چې مونږه دا په سلور باندې نشو ختلې پښتانی کو په دو پیړو باندې پی کې خودلې بس بیا معاملې چې دی خرابېږي ها احادیث مبارکه د نبی علیہ السلام ته لغون دي کې رازو اغه نم چې دی مسله بچ دی رو باسو تینا او مونږ به تسرو باسو او امامان چې دی کم دغه دی امامان به تینا رو باسي اے عائشہ رضی اللہ عنہا وعنها ده حضر اشیر دل تنہ روایت تی داوی چه یوزل یو کس چه دی راغی زما رضاعی ترو نو ما تی جالو چه زید تاسو کر در زما اش دقا خبرو بس اش ازان اسان اسان وایو
نو نبی علیہ السلام نبی ما انکار کو چھنا منکر امر ازا تردی پور چیزو نبی علیہ السلام نے تپوس کما نبی علیہ السلام نے تپوس نبی علیہ السلام پلانی را غلی دی او ما تو چیز تا سو کر دتم نبی علیہ السلام ورتو فرمائیں اجازت لور کا دا ہستا تر دی نو دا نبی دا ورتو فرمائیں نبی علیہ السلام ما خو ددا رضائی تر زما سنگ دی ما خو د ما خو چې دی کمی زنانا پی دا کړی نبی علیہ السلام فرمایل چې د کمی زنانا ردا رضائی ترستا آغا دی اگر چې تا ته زنانا چې دی پی در کړی خدا ستا رضائی تر د د دی خ د چې کتاب پی رو دلی دی دا غی د خاون دارور دی دی ها زادا ستا تر دی ته تینا پرد نشی کولی دا ستا تر دی نستا دی دی ند سرستا نکاح کی لہذا پرد تینا نشی کولی نو منگا چکم دا غو منگا چکم وضاحت کرو دا غی لگ احادیث سر چلی وضاحت اسو دا غشان نبی علیہ السلام وعن علی حضرت علی کرم اللہ وجہ روایت تین وقال یا رسول اللہ السلام حل لکا فی بنت عمکا حمزتا فا انہا اجمل فتاتن نبی علیہ السلام تچی نکاح گانے کے رو دا حمزہ رو تناہا چلی دا غی لودا او فی قریشن دا قریش قریشی خاندان را او نبی علیہ السلام ډیر زیات خپلم دا فقال له اما عملت ار تلی تنو ته نبی علیہ السلام وو تا ته ولی پتن لګی ان حمزه ته اخی من رضاعت زم حمزه زما تر دي خو زما رضای رور اوم دی وان الله حرم من رضاعت ما حرم من النسب او رضاعت حرامي سچ نسب چې دی حرامي ویدا دا دا نبی علیہ السلام چنے دتر ابو لہب چ دا کافر تبت یدا ابو لہب و تب ود د یو غلام وین زوا صوبیہ نو نو وی او حمزه او حمزه رتنا ہوتا اغیم پہ ور کلو نبی علیہ السلام فرمای چ ماتم پیرا کلو او ودا صوبیہ اغا وین زوا چ دا د ت ډی رضیات خو ہوا او ودا ډی رضیات د ت خو ہوا کله چ د نبی علیہ السلام خبر دی روڑو ابو لہب ته وی چې نبی علیہ السلام پیدا شوی دی نو چې کله دی ورته خبر ورته ستار واره شوی نو دی هغه د ابو لہب دا آزاد کړ چې خان تا ماته د مړ رور تا ماته د مړ رور د زوی در پیدا کېدل خبر وکړو نو دی د خوش ډیر خوشاله نه آزاد کړه خو چې کله د نبی علیہ السلام نه دی منلې تابیداری د نبی علیہ السلام نه کړه اگر چې د نبی علیہ السلام په ولادت باندې خوشاله شوی دی د نبی علیہ السلام په ولادت باندې په پیدایش باندې خوشاله شوی دی مولود اول چې دی د منو کړی دی اول د مولود باندې کړی دی خو چې د نبی علیہ السلام تابعدار نو نو بچ نشوها قران وی تبت یدا ابی لہب و تب دوال لاسونه د ابی لہب تباشو تباشو نو تابعداری د نبی علیہ السلام پکار دا څنګه چې مونږه ابل جمعه دا فتاوا حقائنینا مکمل وضاحت چې دی مونږ کړه په مولود باندې او په جشن عید میلاد النبی باندې مکمل مونږ وضاحت کړو دا شان دی حدیث مبارک د نبی علیہ السلام دی چې یو معصوم دی هغه د یو زنانا یو ځل یا دوه ځلې چې دی یو دوه چوپل یا یو درې چوپل سو اوکی نو په هغې باندې حرمت نه راځي دا مثلا د امامانو په نس کې چې دی اختلافي ده زمونږ امام ابو حنیفه رحمت الله وی نه کله چې یو ماشوم د یو زنانه پی اوس کل او د هغې حلق ته لاړ او د ده خیټې ته لاړل د دې ماشوم خیټې ته لاړ نو که لږ دي او که ډیر دي بس حرمت راغی او نور ائمه وی چې نه حرمت نه راځي بهر حال دا غوی خپل چې دی دلائل دی اغیم احادیث ته تری اغیم د حدیث تم استنباط کړی دی او زمونږ چې دی د قران او سنت ته چې دی زمونږ امام علی رحمت الله استنباط کړی مسلې رو کړی دا هو زمونږ امام ابو حنیفه رحمت الله له هغه وی چې د حرمت راغی بس بالکل چې دی حرمت راغی خبرې دی دغه کې ډیر زیات هو ټیم بالکل اجازه نه راکې بالکل ټیم اجازه نه راکې دا شانتي گورے رضاعت معاملہ کے دیوی خزیں چ دے گواہی منظور نہ دا
بلپرز یو زنانا اغرالا او اغی اٹکل باندی خبر اکللا چرا دا پلانی یا سی حقیقت ویلی چری پلانی او پلانی خو یو بل سر پیر او دلی دی. نبی علیہ السلام فرمائی چھے احتیاط ضروری دی. نبی علیہ السلام تدا مسئلہ راغلے وا اس ٹیم نیچ تما چھتا اس تو لگو تی وضاحت کرو خو باہر حال احتیاط ضروری دی. دا قسم گواہی دو سڑی با دیدے پارا گواہی دو سڑو گواہی لازمی بوی یا دا یو سڑیو دو دو خزو گواہی با لازمی بی کچرے دا قسم حرمت صرف یوی خزے چھے دا سی اکڑل چیرا ما ہو پلانی لے پیور کڑی دی اپلانے اپلانیا یا پلانے اپلانیا خو چھے دی پلانے والے پیور کڑی دی نو اگر چھے اعتبار نشتا خو چونکہ سپت لگی پیور کڑی بی او دا یو بل سر رضائی رون خوین دی بی نو پدی کے احتیاط دیر ضروری دی احتیاطو دیر زیاد چھے دی ضروری دی. دا شان یو زنانا را اگا علماء کرام اتنا تپوسو نشوی دی چیو زنانا را بڑے خضر و داغی پیچ دی اگا بالکل رکو شوی دیو نشتا سینہ کے پی نشتا او دا یو معشوم لے پی صرف سینہ دا چپکول را پارا نو کچرے دی زنانا پسینی کے پی نبی نو پدی بانی بیا رضاعت نرازی زکا چی کم مقصود خبر دا چی معشوم تا پی راتل دا نخیٹ تنو آغشتنا نو پدی بانی حرمت چی دی بیا نرازی دور مسائلیم دی کدیر زیاد تھی خوٹیم بلکل جات نور کی صرف یو خبر اکوما صرف یو خبر اکوم دی علم ندا آپ کی مسائل کا ہر دا آپ کے مسائل اور ان کا حل دا محمد یوسف لدھیانوی رحمت اللہ شہید ہو ظالمان و شہید کڑے دے 1999 کے غالباً کاٹن میں کے دا اردو دا غم ویما او بیا پختو کی لگن تی کے وضاحت مکوما یو تپوس سے میرے ایک میاں بیوی جو خوشگوار ازدواجی زندگی گزار رہے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے 3 بچوں سے نوازا ہے سب سے چھوٹی شیرخوار بچی جس کی عمر تقریباً 1.5 سال ہے یو خز خاون جی خپل زندگی تے رہی بچی ہیں دی او دری بچی ہیں دی اور ماں کا دودھ پیتی ہے ایک روز ایک رات کے وقت بچی نے دودھ نہیں پیا جس کی وجہ سے اس عورت کا دودھ بہت چڑھ آیا تکلیف کی وجہ سے مجبور اس ایک عورت کو اپنا دودھ نکالنا پڑا یہ عورت چلی معشوم پہ اونس کلو دا زنانا چکلا پہ ان معشوم پہ اونس کی نسینہ بیا درد کئی مجبوراً دی زنانا چلی اگا پہ پہ یولوخی کے چلی وستلی دی اس نے اپنا دودھ نکال کر کسی برتن میں ایک عارض سے رکھا کہ بعد میں کسی صاف جگہ پر یہ دودھ ڈال دیں گے یار اس پہ ابا سما بے بچر تو پاک جائے کہ بغور زمرہ کا ویدہ گناہ رہا کیونکہ اس عورت سے کسی سے سن رکھا تھا کہ ویسی ہی عام جگہ پر یا گندی جگہ پر اس قسم کا دودھ پھینکنا گناہ ہے حسب معمول صبح کی چائے کے لیے بھی رات ہی کو دودھ منگوا کر رکھا کرتی تھی دیو پیر اوڑل او سار چائے دا پارا یعنی اس کا شوہر چائے کے لیے دودھ لا کر رکھ دیا کرتا تھا صبح کے وقت شو نے اٹھ کر چائے بنائی بس وہ جبان نے چنے خزا پاسی دل نے سڑی پہ چے جوڑا کڑے دا اور غلطی سے چائے والا دودھ چائے میں ڈالنے کے بجائے اپنی بیوی کا وہ نکالا ہوا دودھ چائے میں ڈال کر بنا دی دا کم از دی خزی چی کم پہ مستلو دا خپلی سینی نا اغید پدی پیو کی چلی چیو کی چلی ورہ چولی دا خبر ضروری دا دا خبر ضروری دا اور او دو چائے دونوں میاں بیوی اور بچوں نے پی لی بس چیٹول اس کلا چائے پینے کے بعد کچھ دیر بعد جب اس بیوی نے اپنا نکالا ہوا دودھ کسی صاف جگہ ڈلوانے کے لیے اپنے شوہر کو دینا چاہا تو دیکھا کہ اس برتن میں دودھ نہیں ہے چکم لوگی کے دیکھ پل پہ دا کلو چیرہ دا خاون تیر کچھ دا پہ اور زبا اگا پہ پاگی کی نو اس بارے میں اس نے اپنے شوہر سے پوچھا کہ تو نہیں تو تو اس نے بتایا کہ اس برتن والا دودھ تو میں چائے میں ڈال چکا ہوں خاون تو بھی چاہ پہ ہو چکم تار کلی خما چی کوئی جھولی دی اور جب اس نے دیکھا تو چائے والا دودھ ویسی پڑا تھا بیوی یہ دیکھ کر حیران اور پریشان ہو گئی خپشوا تو شوہر نے پریشانی کی وجہ پوچھی تو بیوی نے بتایا کہ اس برتن میں تو میں نے اپنا دودھ رات کے وقت تمہارے سامنے نکال کر رکھا تھا دلہ بندہ تھا اگر پیچ رہی ماج کم دغکڑوں پدی لوہ کی غطہ پدی کے واچو لو غطہ تو پتہ نہیں لگی دلہ جو تم نے چائے میں ڈال دیا اور چائے
वो चाय हम सब नहीं पी लिए। अब दोनों मियाँ बीवी सख परेशान हो गए, खबर जी दा सिंगा चलो शो दा हो ददी जनाना पहले खावन उस कल दा वो सकेगी। दोनों ने एक आलिम से साहिब से इस मसले के बारे में पूछा। तमाम वाक़ात सुनने के बाद इस आलिम ने साहिब आलिम साहिब ने बताया कि तुम दोनों मियाँ बीवी का निकाह टूट चुका है। देखावन और देख आलिम और तवी चिस्ताज को निकाह खत्म शबीदा। अब तुम दोनों मियाँ बीवी के हैसियत से किस सूरत में नहीं रह सकते। इलम ज़रूरी खबर रहा यो आलिम ची दे कला दे पस्टैज बानी की नी दबी सलाम मुसलबानी उदरी की दादा पर इलम डेर ज़रूरी दे डेर ज़रूरी डेर ज़रूरी दे बस पदिया नोरे तोरे कड़ी दी क्योंकि तुम्हारी बीवी अब तुम्हारी रजाई माँ बन चुकी है ना उसका मोर दा। अब ये बीवी तुम पर हराम है नदी तो उस तपूस गई नदालिम वर्त तो वहीं औरत के दूध से हरमत जब साबित होती है द खजें पपयो बने पसकल बने रजात अली साबितीगी जबकि बच्चे ने 2 साल की उम्र के अंदर इसका दूध पिया हो जी 2 कालों के बड़ी उम्र के आदमी के लिए दूध हरमत साबित नहीं होती न रजाई न औरत रजाई माँ बनती है अने दिच दिजवे दे लिहाजा इन दोनों मियाँ बीवी का निकाह कायम है। क दीना रज द 2 कालो नपस या दोनों कालो नपस द जनाना पे उसकलीशी नो रजात न साबितीगी। इंशाल्लाह कचर ब्याह टाइम मिलो इंशाल्लाह मसाइल को बयान हो वाहिर दावान अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। दुआ के चल्ला मुंग पर कुरान सुन्नत बने लबी दड़ी जरूरी माँ सुन जरूरी खबर ही दी कुरान सुन्नत इंतहाई जरूरी खबर ही दी। दुआ के चल्ला मुंग पर कुरान सुन्नत पी की बदे अल्लाह मुल अमल रा की दा अल्लाह जमुंग जिंदगी के रावनी दा अल्लाह पमुंगबाने जमुंग पने मुल्क के अल्लाह पमुंग पजूर नापिस की कामयाबी भी जमुंग भी। दुआ के चदा अल्लाह जमुंगा सुप्रीम कानून अल्लाह उगरजी कुरान सुन्नत दुआ के चदा कुरान सुन्नत जमुंगा सुप्रीम कानून कमुंगे बिया मनु को नम बिया बे मनु अल्लाह अल्लाह दा पमुंगा ने पजूर नाफिस कुरान सुन्नत अल्लाह मुंगले पदे वाले अमल रखा अल्लाह मुंगले पदे वाले अमल रखा जमुंग द दुनिया जिंदगी पदे जोड़ा का दा कबर व दा आखिरत अल्लाह जिंदगी जमुंगा जोड़ा का अल्लाह बीमारा तने कमल पर शिफा और के दा सईद बाटा वाले द कोर वाले दी और फरमान लाला बाटा वाले द्विचरी कोर वाले बीमार थी जमुंगा मलगर नौशाद अगर डीर बीमार है दुआ टूल तो के चल्ला टूल से शिफाए कामिला वर की अल्लाह से हाथ कामिला वाला वर की टूल लाला शिफाए कामिला वर की जमुंगा दिल कमेटे के जमुंगा यो अजीसे वो उस रिटायर शबी दी डीर ज़बरदस्त इंसान है डीर ज़बरदस्त दगम बीमार है दुआ के चल्ला टूल शिफाए कामिला वर की टूल शिफाए कामिला वर की मुर्दगान मुसलमान दुआ के चल्ला टूल मगफिरत अल्लाह नसीब की टूल अल्लाह मगफिरत नसीब की डॉक्टर अब्दुल कदीर को दुआ की याद दुआ के मैं रवे चल्ला दाग पखपल रहमतुन की अल्लाह और डूब की अल्लाह पखपल फजल की और डूब की जका मोहसिन पाकिस्तान दी अल्लाह दी सरा टूल मुर्दगानों दाखिरत अनखब दी जिंदगी पर राहत तो सुकून बने अल्लाह गर्जई पाकिस्तान तो दुआ की चल्ला नस्लन बाद नस्तिन जमुंग द पार अल्लाह दा सही फलाही सही इस्लामी फलाही ममलकत अल्लाह तर क़ैमत क़ैमत परोसा थी और अल्लाह पाक जदी तसोक पबद नज़र बानी गूरी अल्लाह दगा नज़र ख़त्म की सोख देता पगलत नज़र बाँ लास पगलत ख्याल से लास रुझ दी अल्लाह दगा लास मात की अल्लाह दे द जमुंग द पार नस्लन बादल नस्लन महफूज अल्लाह उसा थी अल्लाह आखिर किमदा कलिम नसीब की शिला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल सुनत।